گزار د دښمنانو چې مې ګام ته رسېدو گزار د دښمنانو چې مې ګام ته رسېدو نو خاورې به دا منظر قام ته رسېدو بورا چا ویل ورته چمن او ګلاب دواړه خزان یوړل چا ویل ورته چمن او ګلاب دواړه خزان یوړل بورا په تیندکونو خپل مقام ته رسېدو سلامونه ملګرو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ابراهیم تاج یم او د خپل ادبي پاڼې ابراهیم تاج نه ستاسو سره مخاطب یم په دغه ټایم کې غواړم داسې مختصره غونډه کې مشاعره د ملګرو سره شریکه کړو چې هغې نه ملګري خوندونه واخلي نو شاد کیمور صاحب را سره ناست دی اکرام مروت صاحب را سره ناست دی شاکر صاحب را سره ناست دی او خواږه خواږه شاعران دي ډېر مزدار شاعران دي چې زما خوښ شاعران دي نو غواړم چې دوه درې شعره د انتخاب د دوی نه ستاسو سره شریک کړو او تاسو ته هم خوندونه واخلئ او موږ به هم خوندونه واخلو کیمور صاحب ملګرو د څه ډالۍ کوئ د خپل دره به د خپلې خوښې انتخاب شروع مننه تاج صاحب الله مبارک دره خوشحاله شئ ټولو کتونکو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات دغه درې شعرونه چې څو ځای مې زړه بایللی څو ځای جړاله زمه څه وکړمه څو ځای مې زړه بایللی څو ځای جړاله زمه څه وکړمه یو خو بس ما محبتونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه نه څو ځای مې زړه بایللی څو ځای جړاله زمه څه وکړمه یو خو بس ما محبتونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او د زړه په سترګو کې مې ځای په ځای پراته دي لا تر اوسه ښکاره د زړه په سترګو کې مې ځای په ځای پراته دي لا تر اوسه ښکاره ما د یو چا انتظارونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او هغه د هغه ورځ نه پس په ځمکه ننوته ورکه شوله هغه د هغه ورځ نه پس په ځمکه ننوته ورکه شوله چې وې نو ما یې تپوسونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه ډېره مننه هغه د هغه ورځ نه پس په ځمکه ننوته ورکه شوله چې وې نو ما یې تپوسونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او ډېره نږدې ده تاج ته دا شعر ډالۍ چې ډېره نږدې ده چې دا هر څه ګړي پړي شي او پاتې نه شي ډېره نږدې ده چې دا هر څه ګړي بړي شي او پاتې نه شي د ځمکې خلکو ګناهونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او خاورې پښتون ذات دی خاورې پښتونخوا زاده راشه که نه خاورې پښتون ذات دی خاورې پښتونخوا زاده راشه که نه په هر سړک کې چیک پوسټونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه خاورې پښتون ذات دی خاورې پښتونخوا زاده راشه که نه په هر سړک کې چیک پوسټونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او دا د کیمور ګناه وه تله په خپله مخه مخې نه راړاو دا د کیمور ګناه وه تله په خپله مخه مخې نه راړاو ما پسې وروستو اوازونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه ډېره مننه تاج صاحب ډېره مننه ډېر ښه کیمور صاحب اکرام مروت صاحب ته بلنه ورکوم چې څه شعرونه ملګرو سره مننه تاج صاحب لنډ بهر غزل دی دا چې زه خرابېدمه له خپل زړه خرابېدمه مننه دا چې زه خرابېدمه له خپل زړه خرابېدمه ستا په خوله مې هر څه وکړه ستا په خوله خرابېدمه مننه ستا په خوله مې هر څه وکړه ستا په خوله خرابېدمه په سنګل به دې اوده کړم زه به نه خرابېدمه مننه په سنګل به دې اوده کړم زه به نه خرابېدمه ستا لوزونه مې مازغو کې تله راتله خرابېدمه او مننه او د ځوانۍ ګل مې اکرامه رجېده خرابېدمه اکرام مروت صاحب په جواب شاکر صاحب ته بلنه ورکوم چې ملګرو سره که په ترنم کې دوه درې شعر ووایي نو هغه به ډېر خوند وکړي ځکه چې د پروګرام اخري قسم دی ډېر زیاته مننه د ابراهیم تاج صاحب څه شعرونه په ترنم کې د تاسو ټولو ته ډالۍ وي او په خصوصي توګه مینوالو ته ډالۍ وي چې د خاپیرۍ د ګل رخساره سړی چرته لاړ شي د خاپیرۍ د ګل رخساره سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي
د خاپیرې د ګل رخسارا سړی چرته لاړ شي د تور سترګو د خمارا سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي د نفرتونو په فضا کې زما ساه بندېږي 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 پته پوها نیم یارا سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي پته پوها نیم یارا سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي بنګ به هم پرېږدم مې کدیلا به ورتله هم پرېږدم بنګ به هم پرېږدم مې کدیلا به ورتله هم پرېږدم بنګ به هم پرېږدم مې کدیلا به ورتله هم پرېږدم بنګ به هم پرېږدم مې کدیلا به ورتله هم پرېږدم خو ستا د سترګو له خماره سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي خو ستا د سترګو له خماره سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي ژوند د یارانو ته دا شعر د یارانو ته ډالۍ وي چې ژوند خو کدی هم نو د دې خلقو په منځ کې ژوند دی ژوند خو کدی هم نو د دې خلقو په منځ کې ژوند دی ژوند خو کدی هم نو د دې خلقو په منځ کې ژوند دی ژوند خو کدی هم نو د دې خلقو په منځ کې ژوند دی اوف د یارانو لبانډارا سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي اوف د یارانو لبانډارا سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي دلتا خو هر خوا د بارودو دا تراخه لوګي دي دلتا خو هر خوا د بارودو دا تراخه لوګي دي دلتا خو هر خوا د بارودو دا تراخه لوګي دي دلتا خو هر خوا د بارودو دا تراخه لوګي دي سړی په کومه ډډه لاړ شي سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي سړی په کومه ډډه لاړ شي سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي سړی چرته لاړ شي او چرته لاړ شي ډېر ښه شاکر صاحب ډېر زبردست ډېر خوند یې وکړو نورالحسن شوګیر صاحب را سره ناست دی وختي چې د مونږ کوم شعرونه به خپله مشاعره کې واورېدل نو غواړم چې همغه شعرونه زموږ سره دلته هم شریک کړي ډېره زیاته مننه تاج صاحب د غزل مطلب ده چې تاله به زړه درکړم ادا به وکړم تاله به زړه درکړم ادا به وکړم درله د خپل وجود اغلا به وکړم مننه غربته ستا مهرباني ده په مونږ غربته ستا مهرباني ده په مونږ دا دی د بل ارمان سودا به وکړم او ته مې ښه ورته هېڅ نه وایمه تاج صاحب ته مې ښه ورته هېڅ نه وایمه خو چې یوازې شم ژړا به وکړم ډېر زیات ښکلی دا شعر ډېره مننه ته مې ښه ورته هېڅ نه وایمه خو چې یوازې شم ژړا به وکړم داسې په روغ زړه باندې ستا له غمه داسې په روغ زړه باندې ستا له غمه یقین مې نشي چې خندا به وکړم ډېره مننه او خانه ما پرېږده چې مکتب ته لاړ شم خانه ما پرېږده چې مکتب ته لاړ شم زه هم چراغ یم رڼا به وکړم ډېره مننه خانه ما پرېږده چې مکتب ته لاړ شم زه هم چراغ یم رڼا به وکړم او شوګیره بیا به شم مینه پتا شوګیره بیا به شم مینه پتا که دا ګناه وي دا ګناه به وکړم ډېره مننه تاسو